تقوا حسنا غړي لار شیرنا غړي دا د روزي مشته دا توبه نسبنا غړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم ستاسو ورور ستاسو قربا هدایت الله افغان د سوشل میډیا له طرفه د یوې نوې ویډیو سره الله دې وکړي جوړ او خوشحاله اوسئ. قدرمن اورېدونکو، لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده د راتلونکي جمعې ته روژه مبارکه شروع کیږي، نو غواړم چې په دې ویډیو کې درې ټکي د روژې مبارکې په اړه در سره شریک کړم. نو هیله ده چې ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ او دا کوم معلومات چې تاسو ته درکوم او په دې باندې عمل وکړئ. نو ځو د ویډیو په طرف باندې. قدرمن اورېدونکو، لومړی ټکی د روژې نیولو هدف او مقصد. د روژې نیولو هدف صرف دا نه دی چې انسان د ډوډۍ نه خوري او اوبه دې نه څښي، بلکې هدف دا دی چې انسان باید داسې روژه ونیسي لکه څنګه چې الله جل ورته حکم کړی دی، او هغه دا چې د ډوډۍ نه خوړلو او اوبه نه څښلو سره باید انسان حرام شیانو ته ونه ګوري، غیبت باید ونه کړي او نور ټول ګناهونه باید پرېږدي. نو په دې توګه به یې روژه عبادت وګڼل شي او ثواب به یې ترلاسه کړي. څوک چې په ښه توګه روژه ونیسي د شیطان له چلونو او مکرونو نه به وژغورل شي، شهوت به یې مات شي او له ګناهونو نه به وساتل شي، ځکه روژه شهوت مهاورونکي او له شیطاني فکرونو نه بچ کېدونکي ډالۍ ده. بله دا چې له روژې نه مقصد څه دی. ابن القیم رحم الله فرمایي د روژې مقصد دا دی چې نفس له شهوت نه وساتل شي او انسان د تقوی په لاره باندې روان شي. او روژه د متقیانو ورزش دی او روژه د الله تعالی د رضا لپاره د دنیاوي خوندونو د پرېښودلو نوم دی. ګناهګارانو ته ښایي چې له روژې نه خپله وسله جوړه کړي او له شیطان سره په مقابله کې ترې کار واخلي، ځکه روژه د هر ډول شهوت ماتولو لپاره غوره علاج دی، خو په دې شرط چې یوازې د الله تعالی لپاره او له شرعي او اصولو سره برابره او رښتینې روژه وي. دویمه مسله یا دویم ټکی د روژې فضیلت او ګټه یې. الله جل جلاله په سورة البقره کې آیات 103 کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ای مومنانو، پر تاسو روژه فرض کړل شوې ده لکه څنګه چې د مخکینیو پیغمبرانو پر پیرویانو باندې فرض کړل شوې وه، د دې لپاره چې په تاسو کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي. او د روژې تر ټولو لویه ګټه تقوا ده چې له عمله انسان له هر ډول ګناه څخه بچ کیږي. الله جل په بل آیات کې فرمایي: وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون. نو ستاسو لپاره ښه همداغه ده چې روژه ونیسئ. قدرمن اورېدونکو، دریم ټکی د روژې مکمله ګټه په څه ډول ترلاسه کولی شو. لکه څرنګه چې مخکې مو وویل، څومره چې روژه صحیح وي په هماغه اندازه به یې تاثیر هم زیات وي، او څومره چې نیمګړی وي هغومره به یې تاثیر هم کمزوری وي. اوس پوښتنه دا ده چې هغه کوم اسباب دي چې له عمله یې د روژې پوره ګټه ترلاسه کېدای شي او انسان پرې د الله جل جلاله انسان چې الله جل ته پرې نږدې کېږي، شهوت یې ماتېږي او له ګناهونو نه او د الله تعالی له غصې نه پرې بچ کېږي. نو د دې ګټو د ترلاسه کولو لپاره 6 اسباب دي چې انسان باید په ذهن کې ولري او عمل پرې وکړي. لومړی، له هر هغه شي نه نظر ښکته کول چې کتل یې حرام دي او انسان پرې د الله تعالی له ذکر نه غافل کیږي. دوهم، له دروغ ویلو، غیبت کولو، چغلي او بې ځایه او بې حیا خبرو نه ژبه ساتل او پر ځای خپله ژبه د الله تعالی په ذکر، تلاوت او ښو خبرو کې استعمالول. دریم، خپل غوږونه له حرامو اورېدلو نه ساتل، د مثال په توګه موسیقي. څلورم، خپل د بدن غړي له حرامو کارونو څخه ساتل. پنځم، د روژه ماتي پر وخت په مړه ګېډه خوراک نه کول، ځکه د الله تعالی پر وړاندې هیڅ شی هم له مړې ګډې نه ډېر بد نه دی، او دا له دې امله چې
ګېډه کله ډکه شي نو د سړي شهوت هم زیاتیږي. شپږم یعنی آخرنی اسباب له روژې ماتي وروسته د روژې د قبلېدو هیله او د نه قبلېدو ویره درلودل. قدرمند اورېدونکو، الله رب العزت موږ او تاسو ته د روژې نیولو توفیق راکړي. الله رب العزت موږ او تاسو ته توفیق د نیک اعمالو راکړي او الله جل جلاله دې موږ او تاسو له ګناهونو نه وساتي. قدرمند اورېدونکو، کومې خبرې مې چې وکړلې دا زما خپلې خبرې نه دي، څه مې چې لوستي زده کړې مې دي هغه مې تاسو ته بیان کړله. نو کومه ویډیو خوښه شوي له ملګرو سره شیر کړئ تر څو نور هم ترې ګټه واخلي. نو تر بلې خپرونې مو په لوی مهربانه خدای پاک سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. تقوا حسنا غړي لار شیرنا غړي دا د روزي میاشته ده توبه نسبنا غړي. تقوا حسنا غړي لار شیرنا غړي دا د روزي میاشته ده توبه نسبنا غړي. دی اولی لس شپې د رحمت، دی دویمې لس شپې د مغفرت، دی درېیمې لس شپې د نجایت، دا د قبر د عذاب څخه فرصت، آخري کې اختر وي په نوبت، بس میلمه وي د الله مسلم امت، د وقار عزت هم دغه دی صورت، پاکی مکړی جنگ جګړې او شرارت، بس پکار دی هر سړی له شرافت، عبادت کړئ مؤمنانو عبادت. تقوا حسنا غړي لار شیرنا غړي دا د روزي میاشته ده توبه نسبنا غړي. تقوا